اسی یو خبر را تو کا تب و ادا غسرہ کے کم چتا سر مینا کی کنا چ کم تا سر ضرورت تپار رشتو کی کم چ سر مینا کی او غسرہ وا دو شین جون ډیر خیسته شی نا کتم ال دا یقین را کے چ تکلم فیصله کے زما په حق کې وکې نو یقین وساته چ زب ټول مرستا دا فیصله په انتظار باندې ناسیم اشمل زو تا سر لګي خبرې کولې شم تاسو ما سره د خبرې کولو لپاره اجازه تخلی اوس داسې وخت رالو او ځکه چې دام کې دی شي چې پتا و زما خبره بدولېږي او بیا زه پیمانه شم چې ما تاسو سره دا خبره ولې وکړه ستاسو یو خبرم په ما باندې بد نه شي لګې دی نو می تاسو ته خپه تا ده خو ما ته چا ویلې دي چې دا یو داسې ټاپک دی چې په دې ته چا سره خبرې کول نه غواړي وروز درته ویلي که نه ما سره د خبرې کولو نه مړې پاپا اشمل ماما پاپا ټول ډېر پریشان دي په دې خبره اندازه شته ماته پاپا راته ویل چې تا سره خبره وکړه د دې مطلب چې هغه خبر دی چیزه ستاسو ده خبری نه انکار نکوم خوش مل زبا دیده پارا تا مجبورو منا آوز تالا خپل رای ضرور در کولیشن ستاسو رای بم دا اکسام پا حق کی کنا تدا سنگا ویلیشن تولم دا آغا تعریفو نکی پا کور کی آو آغا دیم دیر زیاد خو نو چی آغا خالک دی نو تا غاڑا ولی نک دی اغه پر دې دې زما د پاره او زه لا اوس کور پر خودل نه غواړم ګورېش من د وادن پس انسان پر دې نه پاتې کی او چرته چې مینه وی هلته کې د خبرونو زیات خواګه ملاوي ستاسو یقین دی چې زه اکسم سره به خوشاله اوسم تا تر څه خبرې ډاوټ دی تاسو تاسو ته خو پته ده زما د نیچر ما به تاسو سمره ایریټیټ کولی سمره زیدی وم زه اکسم بولی برداشت کی گورشمل چرته چې مینه وی هلته کې د نور مزاج برداشت کول څه ګرانه خبره نه ده او حاسم ستا نیچر داسې نه دی چې اکسم هغه برداشت نه کی یو خبرو کم تا ته ستا د خپل ځان باره کې رای بالکل غلطه ده ته بالکل ایریټیټنګ یا سیدی نه یې ډیره کمپرومایزنګ او ډیره کیرینګ یې نومی تھینکس تھینکس تک می خبرې ما ته همیشه سیده لار خودو د پاره سمره کمکلو ما ستا خپل رشتہ می نه پیجندل چاچی یو خبر را تو کوي تاسو ټول ورس په آفیس کې مصرفی او چکور تراشی د غټ غټ کتابونه ګورئ ستړی کیږي نو لوري ته مصروفوي ځکه ما کتاب کولاو کو کتابونه خو د وخت رول یو ښه مشغولتیا ده او ډیر څه تیز ده کیږي مالا خو ټول ما کتاب کولاو ول سر خوب راغلی عادت جوړ کا نو خوب بندر زی خا چاچی ما تاسو سره یو خبره کولا وای لوري ازبک کورا د ډیره ورکوټه ده
نو ما سوچ کولو چې زو کاشی به د عروج او د صوفیه قبرې ته شفت شو. لوری ګوره، که چېرې ستا خپله کمره نه یې خوښه نو ګیسټ روم ته شفت شي. چاچی من ګیسټ خو نه یو. نه لوری، زما دا مطلب نه و. زما دا مطلب و چې تاسو ګیسټ روم ته شفت شي او ستاسو کمره به ګیسټ روم جوړ کړو. څه مجبوري دي شته چاچی؟ ما بس هسې ویل کې دي، ما ته کاشي دا ویلي وو چې د هغه کمرې سره د عروج او د صوفیا یادونه دي. ما بس هسې وویل. لوری ودرېږه، زه صوفیا عروج سره خبره کوم درته ویم. نه نه چاچی، هغې سره خبره مه کوه، ښه راته نه ښکاري. زه خپلې کمره کې خوشحاله یم. سو شو؟ حسم نه لگیا اوسا تو تا دمرا اوسا کی ولی لیو نئی ہم کنا پارا خبر اخو سکی گم خبری؟ دا چتا دا سی خبری کی کنا نوما تا دا سی خکاری چی دا چاچی روح تا کرا گلے دی لرم دا غی سنا سا سر خوبایی خزاو آیا سا خبر دا ولی پریشانی تو تا پوس خود تا دا سی کے لکه چې د هرې پریشانۍ حل دا سره ای؟ نه، د هرې پریشانۍ حل خو نشته ما سره، خو ستا د پریشانۍ حل را سره ضرور شته. چاچی سره مې خبره وکړه چې د صوفیا او عروج کمره به موږ واخلو. بیا بیا څه؟ ډېر په ښه طریقې راته انکار وکړو او راته ویل چې تاسو ګیسټ روم ته شفت شئ. ګیسټ روم دا حیثیت دی زمونږ په دې کور کې؟ نه دانیا، ته ګوره امی غلطه ګڼې. امی به تاته دا خبره ځکه کړي چې ګیسټ روم د دې کمرې نه غټ دی. واه، هغې خو دا هم ویلی شو چې کومه کمره دې خوښه ده هغه ته والته د دې کور مالک ای. نه دانیا، موږ د دې کور مالکان نه یو، موږ د دې کور وګړي یو. او ته په ما یقین وکړه، د کور په مالک کېدو کې دومره عزت نه څومره چې د یو وګړي وي. واه واه واه، کوم دا سوچ وی کنه ستا؟ یو نه یو ورځ به موږ ضرور ګیسټ روم ته شفت شو. ګوره دان، یا دا غصه دې ختمه کړه. ګوره زما په وړاندې د چاچی سیر واخله. ما هغې ته صفا وویل چې موږ همدې کمره کې ټکیو. اسې بې سبه زما د خاطره هغه صوفیا عروج ته منتونه کوي. زه د چا احسانونه نه اخلم. ښه، پریشان کی گما، ہر سب ٹک شی ٹک بشی. ہیلو جی، اگر ستاسو پا دکان کی چی ٹولو نو بیس فیبرک دی اگر ماتو خواهی؟ جی ضرور بچے، قدن لگور کا اگر سپیشل گورا ڈوم بیزل را غلیم ساسو دکان تا نو ما سر خسلو کو کے چی دوبارہ ہم راشم. جی ولی نا ضرور، زمون خدا اگر کوششی چی اسو کسٹومر رازیم زمون دکان تا نو چی بس ہاں بیا زمون گئی. اسے ستا سنوم سا دے؟ جی زمانوم سجاد دے، دا دکان دیر پخوانے دے. زدہ ڈیفنس نا را غلیم او خاص تا دا پارا. ما دا پارا؟ نا اگر زمان حویلو مطلب دے چھے زمان ملگر ما تاویلیو چھے دلتا دیر خشتا کپڑا ملاوی گی او دا واش ہوم گیرنٹی وی. آو جی تاسو بلکل فکر مکوے، ارے خبر گارنٹی شته جی، قسم شکایتی تاسو واپس مونږ پله راوړی شه. وای کم یو درکم؟ بس تاسو دای وو کې دایو. ګوره زما تاسو ته مشوره، جی تاسو یو خدا واخلې د سوب د پاره او د بلیزر د پاره کې ډیر زیات خوند بکای. ټیک ده، خدا دویم تاسو ما ته گیفت کوي نه دوړ به واخلم. گیفت؟
اوہو تو خو پریشان شوے اصل کی ما دا ویل غختل چتا سو مال ڈسکاؤنٹ را کے نو زبد وانا واخلم جی زبا تا سن پدی کی گٹ نہ کوم خوشالے تا سو ماتے یو ڈیر خ انسان کار شوے سجاد صاحب شکریہ جی وجی دا پیک کولا بس اللہ دی کی چوز دا ہوئی خوخی شدا کپڑے تا سو فکر مکوے ستاسو خاون تبا دا دوان جوڑے دیر زیادت خوخی گی جی ہزبینڈ زما ہزبینڈ نیشتا مالا وعدہ نہ دکڑے دا کپڑے زخپل اوخی لے گم خور مراتا ہوئے لگئی دا ملک نہ بہر دی سمرا پیسے شوئے جی پیسے خو 5300 کی گی خوتا سو بس 5000 راکے ٹھیک دا دیرا مہربانی دا واخلی او پلیز مال خپل نمبر ام راکی تاسو تو خو پته د چټ فنس ندل تر اتل ډیر ګران وی چې بیا زما سره کپڑے په کار وی نه زبر تاسو ته کال کوما تاسو به کور ته مال سیمپلز رو لیږه جی دا جی زما کارت دے پدی موبائل نمبر امشتا واخلی ډیر مهربانی الله حافظ ولی گوری تو زا انکی دا شابا گورش من دوادن پس انسان پرده نپادی کی او چرت چی می نوی حال تکی دخ پرون زیاد خواگا می لاوی گی چرت چی می نوی حال تکی دن نور می زیاد برداش کول سگران خبر ندا او حسیم ستا نیچر دا سی نده چی اک سنبھاغ برداش نکی او بای دی وی آئی لائک دیس ڈریس کل بے روڑی نومی تاس ترا سا خبر کم کاری چی سڑی را سپیشل خبر دا بابا تا تا ویلیو ما سر خبر کول دا پارا آو زکا چی دا دا پاپا نا زمونگ دا ٹول دار مانده بابا تا ہوئے چی زما اسے تراز نشتا رشتیا تو پخپل خوشحالے دا خبر کی خوشحالے نہیں ویم زو پاپا تو ویم نو آخرم دا اکسم مینی رنگ روڑو دا اکسم مینی نا تاسو مینی دا ما تا اندازہ وشو چتا سب زما بار کیس غلط فیصلہ نہ کوئی بس ٹک دا بیا انشاءاللہ بس دا فیصلہ بتا ڈیر خوشحال ساتھی انشاءاللہ تو دل تو کی تال آراب تو درزی زتانا معافی مختلو لراغلی امدانیا ماوی چیفہ تانٹی با پکور کینے نو تب زما خبر آوری گورا زستا یو خبر اب دو دا ورکش دل تر بیا دل تر آدشی سنگئی خیم امیلا ملاوی دولار آگلی نا دانیا سر ملاوی دولار آگلو ما وی چه طول گلی مانے ختم کم وغیل دا یقین جوڑ کم چیزو ساغ مخکینے سدرا نیم ستا یقین دے چیتر مخکی پشان نی وقت زی آواز پر خودم کاشی ما دیر کوششو کو چیتا ہو دانیا دا یو بل نجودا کم خو بیام خودے پاک تاسو یو زیکڑے او زما ټول کوششونه ناکام شو سدرا پریک ده کنه دا خبری او ته دانیا ته مو وای چې هغه دا خبرې هېری کی د دې سوچو نه پری دی ها رازا درنه به خبرې وکړه نه کاشي هغه کو یو ځای ولې دونو نو سو زما خو هغه سره بیزتی وکړه او که دا هغه په وس کې وینو زبې وجلیم
زه به دانیا سره پخپله خبره وکم، خو ورته به ووایم چې هغه دا هر څه هیر کړي. او ته کاشي تم هیر کا؟ ما خو ما غورز هیر کړی و، په کومه ورځ چې صوفیا ستا ورندار جوړه شوې وه. تھینک یو کاشی. ہیلو. ہائے، اس کو اجازت دے کنا دا پون کو لکو سمنا ویرا ضروری خبر ہے دسو. اوشتا دے شکریہ میں ادا کو لستا سو چھ زمان پا بارا کی دے سو چکو. اس دمرا مظلومہ نہیں تا سو تا چھ اقرار ہو کنو اس نے ستا دا اقرار نا مخی میں خپل زان مظلومہ گانا لیو. خواہ لتا سو ماں تا ظالمہ وے چی مینہ دزل دروازہ اوٹا کئی او انسان غگونا پزان راواری نو آغا تا چی ظالم نوے نو سب ہوتا گئی. او چی آغا دی دروازی آواز واوری او دروازہ کلاو کنو؟ مہربانی یو خبر اوکم تاسو تا؟ نا زر خبر اوکا تا تا دا تپوس ضرورت نشتا. تاسو دیر زدی ہے پا مینہ کی چی زد نہیں نو مینہ خوان نکی. خوا مامی و پاپا راتا ویل چی دو ورازی پاس کوئی دن دا دوار وازی پس والی اس ہوا یا اس پا درشم تاتا بدا خپلی نامی گتما ہوا چون. خواہ تاسو یوازی زدی نا چل بازم یہ اشمل تا نیو تا پوس کو تر ازا خوی پا دی پیسل کنا دا چا پا دباو کی خود پیسل نا دا کڑی کنا دا فیسل ما پا خپلا خوشالی کڑی اکسم. آو دا کور والاو مرزیم پا کیوا خو پا ماما نی دا چا دباو نوا. بیا حضر دیر خوش نصیبی ہے پرنسپل منی او اخو دومر پټستر کی خزه ده کنه چې د خپل ټیچری بچکول د پرستا مستقبل سره لوبي کوي. دا سیسه دښمنی ده زارا سره چې سن دي شي وینو ستا په لهجه کې دومره سختی ولی زکه چې زه یو انسان یم چاچی هر وخت د هر خبرې برداشت کول او حوصله باقی دشته دی.